زموږ د یعقوبه لیوانخیلو ملایو قومي مشر درون شخصیت د علماو خادم محترم ملک حاجي صاحب لال وزیر ته په ډېر احترام بلنه ورکوم چې سټیج مخې ته روشي خزارو کرامو ته د قوم د بهبود په باب څو خبرې واوروي. محترم قومي مشر درون شخصیت ملک الحاج لال وزیر. نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. عزتمندو، اگر چې مونږ پرون مشوره کړې وه چې 8 بجې به په لمانځه درېږو، خو بیا هم علما دي او چا کسانو خپل اوازې وکړلو، خپلې مسلې وکړې، بیا یو اندازه وختو ونیوله شولو. د ستاسو ستونزه، د ستاسو تکلیفونه دا ټول مونږ په نظر کې نیولي دي. خو بیا نه غواړم چې زه ستاسو وخت ضایع کړم. زه خپلې خبرې د قوم په نمایندګۍ، د علماو د مشرانو په نمایندګۍ په 3 خبرو کې عرض کوم. عزتمندو، تېر سپرید کې قومي مشرانو او علماو یوه پرېکړه کړې وه. پرېکړه یې کړې وه 2 نفرو ګوتې په لګولې وي چې د مړه سکوت او د سیاسارو دریم او رستاک او قبرو ته تاګو او ایډازې. الحمدلله هغه پرېکړې تاسې غیرتي ولس نن ورځې پره ترسره کړې. خدای دې وکړي چې نوره هم دا چارې چې د شریعت مطابق وي ترسره شي. خو بیا یوه اندازه او بیا بعضې ځوانانو لږه ګډوډي جوړه کړله. پانې عالم خفا او مشر خفا. ای ورونو، نو لکه هر څه نه وي دا 2 خوش په ورځو کې کله چې مونږ وروسیانو نه هجرت وکړلو او خپل سپین ږیري مونږ ته پاکستان کې پاتې شول، هغه خپل مجاهد چې پرسنلو نه بو لکه د عوام الخا داسې خپې دي کې خولې هغه شهیدان مونږ ته نه پاتې شول. نن یې بچا خپل مور ته یایي شادي جان د مو پلار ځونی کې شهید وو او که سپین ږیره وو. نه، بیا به داسې عمل نه کو چې یعنې خدای خفه کېږي، قرآن په خفه کېږي، پیغمبر په خفه کېږي. نه، آینده کې به دا ویډازې بند وي، بند به وي. ورونو، بله دویمه خبره دا کوم چې الحمدلله مسلمان یو. الله پاک په مدرسه نه په جومات نه د خپل کور نوم یې خدا یوه ښکلې مدرسه لرو. سا خپل لور په لور جلسې چلان وې، حتی کې د کیسه خانه د موته لاسو جلسو ته زه غوښته شوی یم، راغلی یم. بیا یوه ورځ خپلې مدرسې ته سره د مشرانو ننوتو، عرض مې ورته وکړو چې علماو زموږ مدرسه کې حافظان نشته او که د جلسه ویلې نه کېږي. دی په سپینو دوړو وخندل، ویل چې حاجي صاحب الحمدلله 14-15 نفره حافظان لرو، خو یوه اندازه سرمایه پیسونه کمزورتي دو. مې چې بیا وایي چې 15,000 روپۍ سرمایه لرو، دا کې 45,000 روپۍ قرض لرو، 15,000 نه جلسه کېږي؟ مې چې نه کېږي. بیا الله توفیق وکړو، څو کسانو کوبل ته مو تېښته وخوسته، د صبریو یا خوبیو 8 نفره تجار دي، دومره ښه هغې وکړو. دغسې په خوست بازار کې څو کسه تجار لرو، هغې کومک وکړو. په خوبیو خلوصات کې داسې یوه اندازه چې لږ سرمایه دور وو، هغې کومک وکړو. نو یوه ښکلې جلسه چلان شوله. ای ورونو، ای مونږ حافظان په خوشحال شول، هغه حافظانو سره په صلح کې سم شول. ورونو، د خپله غریبي عاجزي څوک نه بیانوي، بلکې موږ په دا بیان کړه چې ای ورونو، بعضې خلکو سره به دا فکر وي، دا سوچ به ورسره وي چې دا د یعقوبیو رحمانیه مدرسه خامخا په لکونو دولت به لري، علما به ډېرې غوټې تنخوا کې وخولي. قسم بالله چې د دې تنخوا دو چې کتاب مې کتله ده چې په کوبیو بازار کې بینډۍ وخورم او په خلوصات کې خرڅوم، ای پیدا په ډېره وي. خو بیا د دین ما څوک سوتي که نه،
چې عالم یې ونه سوتي، حافظ یې ونه سوتي، قاري یې ونه سوتي، مشر په معاف ونه کړي، چا ته یې پرېږدي؟ ورونو عرض مې دا ده که دا مدرسه په لسو کرو په پنځو کرو په شپږو کرو چې لیدله قسم بالله که مو چاته سپور کړه وه دې ته مو موږ د 200 کوره تنګا ده خامخا لاس نفره سرلام به مې وستله چې ما مونس بول کا ما په عالم نکاح ما په مشر نکاح ما په حافظ نکاح خو بلکې په ټوله نړۍ کې په اسلامي هېوادو کې هېڅ چا په 3 کرو په 5 کرو مدرسه نه ده سوتلې. اوس مې عرض دا ده چې دا ټلیفون دا مجاهدین او بوتل شول حافظون او قاریون څوک په څوک د صدرې وخلي داسې چندا وکړئ چې هغه نه خدای خشول شي چې وایي چې تکسه ایمو کوړه بدوي او نبی علیه السلام خشول شي چې مو ورساو ده دی ګډ دکی شبس ډېر جلتای سره حکومت ګلګل ملي به نوي ورونو په ارامه فضا کې به تاسو چندا وکړئ. او بله خبره دا دې ته کوم چې ای ورونو تر څو پورې منر نږدې ده چې د قومي رهبري مدرسې چندا کړې نه وي هېڅ چاته اجازه مه ورکوئ. کله چې موږ مدرسه جغه وکړي چندا وکړي ټولې موږ ورونه دي که تڼي دي که زدرون دي که بکرخیل دي که صوبري دي که درزي دي آی موږ ورونه دي آی نبي علیه السلام ورثه دي څوک مه خفه کوئ. اوس څه چې رسي که چا جوم واسو جوم کې دنې ورته ربسئ که چا انډي واسو انډي کې ورته ربسئ وروره نه ایمون مدرسه اوس برې نه باغ ته چندا ته لوړه دو نه بل دې ته لوړه دو دا مونږ کوم مشرانو انشاءالله دې سره وعده کوو چې مونږ جلدي وچو خدای کې مدرسه به خپلې نه لګي خپلو هر سړي دا غوړه باندو باید خپلو کړو کې ویلو چې د قومي مدرسې علما اعلان وکړي چې دا یې خپله مدرسه دو نو سپلی خو نه پرمه کوئ. او دریمه خبره دا کوم ای ورونو هغه خلک چې پرشمي ټیم کې 2 بجو نه تر نیمو بجو پورې دې مسلمانو لسته په وخت په جمعتو کې ویلوړ وو چې هغه د جمعتو خادمان وو او د جمعتو او علماو که خیري چې وروره 15 منټه وخت پاتې ده وروره خوله ورم بیا اذان کېږي دې ډېر کوشش کړې ده. او بعضې خلک په د عیدګاه کې به د ترپلو په لسپیکرو په د اوبو کې ډېر کوشش کړی ده ډېر محنت کړی ده. نو ټولو ته مې دا عرض ده چې موږ پسې جوبایوار روپۍ نه پسې داسې دوا ورته وکئ چې کوم حاجات وي فشار شرعي پروردګاره ته یې خوراک آخری خبره ده آخری عرض می داده چې ای ورونو ایمان تاسې چې کومه قدم ده او پرېکړه ده د خدای د قرآن د پیغمبر علیه السلام په نقش قدم به موږ تاسې مزال نو را زه خپلې خبرې بس کوم ځکه چې دا موتې ګوډې خبرې زه نه عالم یم نه څه منصب یم نه لیسنسا یم دا کې زه بخښنه غواړم خپلو خبرو ته بس وله ورکوم وآخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین. جزاکم الله احسن الجزاء. د محترم ملک اجیل الوزیر صاحب څخه ډېره مننه دا چې محترم اجي صاحب د خوست په سطحه یو پېژندل شوی شخصیت ده په ټول ولایت کې د انتخاباتو له لارې یوازینی شخصیت دا و چې دا د یوه قومي مشر په حیث پېژندل شوی نو دا چې دا دومره شخصیت لري بیا هم د علماو د مدرسې په خدمات کې بار بار مونږ ته د یوه ملنګ فقیر په حیث ولونه کوي مونږ د ده نه ډېره مننه کوو خدای دې کوره بوت کړي او د ټولو خلکو نه مو دا خواهش ده چې په دا چندا کې د زړه د خلوص هم راښه وکړي ځکه چې مدرسه تقریبا 20 ورځې وروسته شروع کېدونکې ده
چې دی سره خو دومره یو څه شاویر سره وي چې هغه خپل مصارف پوره کړي. د ټولو محترمو حضارو نه بیا دا غوښتنه کوو چې د مدرسې دپاره په چندا کې بیا کوشش وکړي. هغه څه چې دی سره وي سره وي، که زکوت وي که خیروت وي، باید د نه یوه نصب ووي. دا ډېر مناسب ځای ده. ورونو وخت پوره کېدونکی ده، خو د ملي اردو د پوستې قوماندان